ویلکم بیک حاضرین ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کہتا مینا رانما سنگ اگران کو تم کو حالات واقعات ہر سیٹ ٹی بونگا د لاہور کلندر چکم میچ پر بہلے لے دے سخت خفا کر ہوں بڑے من ڈسکشن کو سیار دا سر وان دی دا سکی گی شاہین شاہ لک چلی دا کم طرف تلاڑو دا بیڈ لک سنگ شو دا شاہین شاہ دا لک اللہ کے ڈر لکی اوپر کرکٹ کے ڈر ضرور دا کرکٹ ملا شو اللہ تعالی ڈر زر کپتانی ولا ورکلا پرفارمنس بیک ٹو بیک چینو دغه پرفارمنس کم د بولینګ دین علاوه د انډیا خلاف دین علاوه د هر یو ملک خلاف بیا په آی سی سی رینکینګ کې پر ټاپ 10 کې راځه کافی ټایم پاتې کیږي اینڈ آفٹر دا انجری سیزن الگ چیز نو اونچ نیچ چیز اگر شروع شو بیا دا غیر پس هم سے پرفارمنس دا غن او کتل خو ایز ا کیپٹن چیز تا سمرا رول ملاو شوی دے نو پدای کی د سلو ٹی 20 چیز نے بیلل پینزو میچ کم سیریز چو بیا دا غیر پس کم دے د اتہ میچونا دا پاکستان کرکٹ لیگ پاکستان سپر لیگ چ کم لسو کی اتہ میچونا چدی ا د بیلل ایز ا کیپٹن دا دا ریکارڈ دے ا د خپل سخر بابا ریکارڈ چھ دے اگر برابر کڑے او پا ٹی 20 کے چھ سلور کنزیکٹو میچ چھ دے اگر دا بیک کلا او سے چھ دے نو دا کم ریکارڈ چھ دا جوڑ کو ما پا خیال باندے دا لا بلچا ند جو کڑے ائی ڈونٹ تھنک سو چھ اتم چنا چا چھ دے نو بیلی کی جی شم لاہور کلندر پا لاسٹ کم سیزن جی پے کے بیلی نے نشم ویلے ہو دا چھ دا حالات گرے نو دا جان لے لوزنگ ریکارڈ دے ما دے میں دا والدے خبر رہا دشوا لاول دا ملمانا انٹروڈیوس کوم تا استاد ما دا مور خبره مزه خامخا کول غواړم سبب ترې مور می ناستي وته دی وری امین موسی دل دا پروگرام کې موجود دی کرکټ ایکسپرت پلس سپورت جرنالست یو کین سے پر سپورت پاندې خپويږي په هر گیم خپويږي आवाज کرکټ نه هر کله وته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. امین خیر؟ الحمدلله. جوړی ټیک ټاک؟ الله شکر. لیفت سایډ د زین موسی را اسیم دی ان اسیم چې دی نو فرست کلاس کرکټ کړی دی پلس دی ایز ا مینیجر هم د کے پی د ټیم سره پاتې دی پلس ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹ سر کار کرے دے ماشاء اللہ اور ڈیر خا کوچ سر ہم چی دینو کار کرے جا کوچ سکم دی اس دا سوک دا ملتان سلطان دی نو سوک دا سعودی عرب دا ٹیم کوچز دی اندر شان دے نور ہم ڈیر دی ہر کلی اور توئی پتی پروگرام کے السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگے الحمدللہ امورا خبر ہو کما بالکل دا سکارو چے جی دا انٹری ٹیسٹ ہو کنا ایٹا والا نو مائنڈ اٹ از فیل کو جی فیل میں کو خما کا نمبر ہے واسے 180 نمبر ہے 100 واسے کنا مور میں کار دینا سخت مور تھا ڈیرا خا مور تھا مور تو نہیں خو لکه نور سخت والے پک اسپیشلی سبق حوالے سره اوس نه کی سختی ا ټیم په ډیر زیاته کولا زما چې کم ترزا منو اغي نو هغه چې 150 چې 160 چې 140 سره ستې کنا نو مرته مې مور مې په خاندان کې خو زه په ټاپ یم ټو نه زیاته ما دې زما مور مې کی وا وا زما دې په پیل شیدو کې پس راغله فیل خلکو کې ټاپ باندې زما دې په فیل خلکو کې په ټاپ راغله کنا نو بلا لاہور کے اندر پس دا مثال رہا ہے چھو چھو نے لگا از گورما ڈیفرنٹ پوسٹ نہ گورما چھ گئی ہوئی جڑا پٹاپ تھی مون تڑی رمینہ ملا شوا مون دخل کو عزت سپورٹ راک زم فینز زم مینجمنٹ نو تغیر شکر گزار دی کہ نا صاحب زادہ پوسٹ کر دے شاہین شاہ پوسٹ کر دے خ پوسٹ کر دے خ خبر تھا ہو ائی مین ٹو سے لگا پہل شدو کہ دا دخل کو خوش شدا خلق تھی پہل شدو کہ خوش شوی چا خوش شوی یار خپل مور پلار به خوښ شوی چې ایت ایت ایک پر غټه راوړل نو کیږي شوما کا سندره او دخل کوي ګنا چې تم جیتو یا هارو هم تم سره پیار ہے خو یو خبره ته کوم جی غا لاو کندر ان لکی مډ زیاته لکه کته داسې میچ ماته وای چې غا ون سایډ یار کامل خان سنگ چې مونږه یو زل داسې مخکې مګ شپ لګولو اف د کیمرم مګ شپ لګولو لاہور کلندر لکه کرکټ کې خدا شیشتا لکی ان لکی د پلیئر روزوی خو پور کیپٹنسی چې کوم د هم دغه پکې ډیر لاسو لکه دی یو دوه میچ بیلی لو هغه دی 100% د کیپټن د ډیسیژن د وجه ویلی لو کتا سو کتلی وی د کراچی اگیر سی کوم میچو لاست بیټسمین میر حمزه ولاړو او لاست بال آی تھنک شو او 3-4 رنز چې هغه دا لیگ بریکر لیگ بریکر لیفٹ آرم نا حسن بٹی حسن علی واز آن سٹرائک نو حسن علی نہیں هغه چې کوم دی دا بل دا احسان بټي بالینګ کو حسن علي بیټینګ درلو چکه پیو والا حسن علي بڼو پیو والا چکه والا خو لکه ګور لکه تاسو ما ویلو غره چې د سره دومره یو
خه اکسپیرینس او د ټی 20 او د سکندر زاور سره لکه هغه اس کله به دا غنه چې کوم دي دونه پاسانه سره واسن حسن علی چکنو والی ٹھیک دی جی هغه میچ ته لاړو بیا چې کوم دي بل میچ کی دی بیا چې سکول سکور ډوسن پکې 100 امو کو اور ډیر انتهایی لکه 14.5 ایوریج هغه ایوریج پسی د چې کله دغه ته اوټ شو مین بیټسمن چې اوټ شو دنا نو دور پسی اومدا احسان بٹی ور پسی مطلب ورو ایستو د کافی لکه مطلب میسنګ کو په 15 بالو 17 رنزو کا ور پسی بیا دا غي ورو ایستو دا جاندا د لکه نو تاسو سکندر رضا شتا تاسو رب دغه شتا د ویسټ انډیز هغه کوم بارت بریټویټ بریټویټ هغه سره لکه دا سپیشلیستی دغه دوه میچ خود دا سلور پوینټ خود بالکل اومدا سی ور لړکړي وګنه جی او باقی بل خبردار چې زمونږه لیجنډ جاوید میدا چې کوم دنو هغه خبره کوله هغه وی چې مقام تر رسیدل ډیر اسان دی په مقام پاتې کېدل ډیر مشکل دی مقام پاتې کېدل اول ته چې کوم دی بیا پوزیشن خپل مینټین ساتل ډیر مشکل کار دی نو دی لاست چې کوم دوا اډیشن هغه خپل نکړی دی دواړه مطلب لاست چې کوم وګټل دی دی ډیر دا به په ریلیکس شو بل د دې د ټول نه مین بدقسمتی دا و ان لکی تاسو اوس دی اوس دل ترازو چې په ټول پی ایس ایل کې چې کوم دی نو فخر زمان سیوا دی یو پرون ابلورنی یو 50 نه علاوه چې کوم دی لکه د پکې ډبل فکر تم پکې نه تلې لکه دا مېر سپیشلیست و دی کنه او مېن د دی اوپننګ بیټسمن و چې فخر زمان به چې مطلب ماته سو ویلو چې فخر زمان شو دا شان دی په پېښور زلمی کې چې کوم حسیب الله شو بابر اعظم شو حارث شو وسره بل هغه پاول شو لکه دا سپیشلیست ټی 20 دی دغه شان چې کوم د ګلیډیټر شو دغه جیسن روی شو وسره دا بل لک نافې چې کوم لکه دا سپیشلیست دی کنه جی چې دی سکور او کی نو میچ درل چې کوم دی نو بالکل ون سایډډ کی یو سی درل میچ کنه جی خو لکه کتا سو ګوري د فخر زمان د پرفارمنس هغه سره دی 50 نه علاوه چې کوم دی په ټول پی ایس ایل کې هغه سکور نه کړی دی هغه بدقسمتی و اسم څنګه ته ویل شي چې پېښور د لاور کلندر نه چې کوم دی صرف با مور پلا خوشاله نور بده سو خوشاله نه نه مقصد چې دی کوم لکان یو خو دې سره مغه د دې خبره چې بد لک داو چې د دې کوم پرایم بولرز ویزه پکې ډیوډ ویزه پهلا دوه میچ کین فټ شو شپږ میچ هغه بار ناستو بل دوه میچ وکړه راشد دی ډیر پخپله پرونه پورې عقب جاوید امداوی چې راشد زموږ ډیر کمی محسوس شوې ځکه چې 11 نه 7 نه تر 15 مینس کې چې کم سپیلز وو دا غي هغه مینس کې هغه زموږ وکټ ټیکینګ وو دی لاست پی ایس ایل کې چې دی په 7 نه 15 په مینس کې 21 وکټ اچتي دی زله 7 وکټ یې اچتي دا نو هغه د دې ډیر ډیفرنس رالو یو دا غټه وجه بل شاین لکه نو ډاوټ شي یو نوم جوړ شي ای خپل غلطیان نه ریپیټ کیږي ته لکه پرون میچ باندې چې کوم د دې هغه د ایکسترا کور ارچ او تم بیټسمن ټول خلک پوي شو میډیا دومره ویډیوز راځي د ټول پوي دي چې دا به پهلا فرش بال به چکی د دې به ان سوینګ به کوي او فل لینث بال به کوي ٹھیک ده نو فل لینث هغه ودی لید هغه ولا یو ایکسترا کور کې چوکا ورک یو په لګ په باډي کې رالو نو فاین لګ په پهلا اور کې د 12 رنز ورک نو چې 12 رنز ته ورک نو ته به ریکوري سنگه کې نو وینا مقصد چې د شاین خپل غلطیانې په کې ډېری دي دی. ته په کار دي چې دا کینی ورلد کپ نه روان دي چې ته ځان تیارې کې نو دا یو وړي وړي غلطیانې د دی وی بیا ته پورا صاحبزاده فرحان ته ډېر موقع ملاوي شو میچز او ډېر غټ چانس وای ته چې ته عبد الله شفیق کې نو لوي کین عبد الله شفیق چې کوم دوه اننګز وکړو هغه کې توګره کلاس لوبوک هغه یو مش را شارټ نه دیواله خو هغه د بال ډیفیسټ سو د رنز ډیر ډیفرنس پرون چې کومه بیټینګ کړه د نوغه ښکارې دو چې کلاس وو نو فرحان خپل چانس ډیر ضایع کوه ته ډیر خمو کومه لاوا چې ته فرحان سٹارټ کې خو هغه رنز نو خیر نو دوه اننګز باندې خو نه کیږي کنه چې ته دوه اننګز کې 50 کې نو چې ته 50 کنورټ ټو 100 نه کې نو بیا خو دا فلوک کی راشي دغه خو پرونه 34 بال باندې کپتان 50 کړي دی به خلکو ته دا اشاره هم کړل چې سټاپ خاموش شي نو نه مقصد ټول چې دا دي ټول غلطیانې ډېر غټ غټ غلطیانې شي وګینې دا ټیم اون ریکارډ ډېر خو خو هغه خپل انالیسس دا وشه مونږه خو ډېر ښه ټیم پک کړو سان فټ شو سرانل او ستا مکمل او نشه دې کوم خبرو کا بریټویټ او دالکان رضا حسن رضا چې دی د خوش لیگ چمپیون شوی راغله او د چې اوس کوم لیگ کو دا کې بیسټ بولر بیسټ بیټسمن اف د ټورنمنت رااله نو دی باندې خودی اډو ریلایو پرونم درې بالو تراله دا یو پوینټ دی بالکل ویورز موږ خپل سپانسر چې دی غن هیرو نیکس کولا چې دی دا زمو سپانسر دی ان دا میزان بیوریجز دی د 40 ایئرز
دی ایکسپیرینس ته تاسو یقینو کې قسم په مدر ته خورای شو چې اوس کله پروگرام شروع نو کنه نمو یو بوتل سکل دې مو درې وانه خبر ابر چنا چورم وسره خوړل او خدای له ما به چنا چور ور نکړل اما خوړل ځکه زله ګوګیو ما ستړی شو مړ زات اما اس بغیر مرو ټایم نه خوړل دې نمو ډېر خوند واغسته نه د دې کوم پروډکټ دې ډېر زبردستي سکندر رضا حواله سره څنګه چې اسیم خبرو کړه دا زمخ کې لګه بوتل غواړم هغه د نیوزیلند طرف نه سوري د زیمبابوي طرف نه تاسو ګوره نو هغه لک پتا سو داسې نوٹ نه کوي چې هغه ته موقع ملاویږي نه یا هغه لیډ فرام د فرنٹ نه کوي کوم چې کوالیفایر میچز وو سکندر رضا پرفارمنس زمانه هیر نه دی هغه غلطی دوه کړه د وجنه زیمبابوي د ورلد کپ ته پر نو کوالیفای کړي ادروایز چې امین بھائی د کلاس اننګ ولې د کړي دي سلنګا خراب دي کوم سیریز پای کې جنو سکندر رضا چې کوم دي مین بیٹسمین مین بولر زه حیران پدې باندې ما چې یار لکه د الګ ندویو کاروانه غسو بل هغه بولینګ چې کوم دي دغه اوس هغه بولینګ نه لول به سٹارټ کی بال کو که خیال مکړي هغه اپ سپین بیک او ساده ساده د بده خپل بال کوم چینج راوړ د لاسونه شاته ویلي لکه نارائن غوندي راشي او پیسره پیسم پکې کوي بیسمن کنفیوزي پدې رائټ تم کوي لیفت تم کوي کدي نیو بال باندې خور دې بال دې دننه ډېر خه لکه اف د وکټ دې دې خصیم کی بالکل بس چا د یوټیلایزینګ هغه زموږ د شاهین خوخه وا شاهین خپل ایکسپریمنټس کول خو ایکسپریمنټس کې چې دا غ ډېر بد ناکامیاب شو بس دا اس پارت اف ا گیم پرون په چا خبره کولې چې دې بده کپتانی بسنګه کوي د پاکستان د ټیم نو زما په خیال باندې لیگ په کپتانی باندې د ټیم کپتانی نشه ډیسایډ کولای وټ آی فیل لکه تاسو ګورئ روهیت شرما بیک ټو بیک چې دینو کله د کپتانی خبر راتله د